بسم اللہ الرحمن الرحیم کتن کو نن مونگ دی پی ٹی آئی لنڈی کوتل رہنما ضرب اللہ شنواری چاغا دے خیبر سیاسی اتحاد جنرل سیکریٹری دے دہاغ پہ اجرا کے دل تک موجود ہوں دل تک نن دے خیبر سیاسی اتحاد یو غونډه وشوا یو اجلاس وشو د شاه حسین شینواری په صدارت کې چې پاغه کې د قومي وطن پارټۍ د پاکستان مسلم لیگ د پیپلس پارټۍ د جماعت اسلامي د مولانا سمیع الحق گروپ د جی یو ای نمائنده هم پکې موجود و داسې چې کنه د جسټس پارټۍ دولت شاه افریدی هم پکې موجود و داسې نور هم د سماجی تنظیمونو کارکنانو ذمہ داران هم په دغه اجلاس کې موجود و کتونکو د دغه اجلاس د تفصیلاتو نه تاسو خبر ساتلو لپاره به مونږ شاه حسین شینواری نه پښتنه کوو چونکه هغه د دغه سیاسي اتحاد صدر دی چې په دغه اجلاس کې دو په کوم ډول خبرې وکړې او کوم اهداف یې ځان ته مقرر کړل آئنده لپاره دو څه حکمت عملي به اختیاروي. جی شاه حسین صاحب تاسو لږ خپله خبره په تفصیل سره وکړو. ډیره مهرباني استاسو او استاسو د دغه ټیم او چینل دا خو خبر ادا دا چې سیاسی اتحاد خو مودی وشوی چې دلته جوړ شوی دی او فعال شوی دی او خو مطلب دا چې ارګنایز دی او په هر موقع باندې خپل قدمونه پورته کړی دی او دا د هغه یو تسلسل دی چې په تیر هفته باندې دا ری ارګنایز شو تنظیم سازی په نوي ډول باندې بیا وشوه نو هغه لپاره مونږ دا سره په خپل منځ کې مناسب وګڼله چې د دغو اول خو تعارفي یو میټینګ پکار دی او کڅ داسې مسائل یې هغه پکې چیړل پکار دي نو هغه په رڼا کې مونږ نن دا تعارفي میټینګ وکړو او دا مسلې چې کوم دي کومې چې دی وطن ته راپېخي کارسو زړې مسلې دي او ډېرې پخوانۍ دي او مطلب دا چې حال یا چرته نه وتلی نو ان شاء الله چې سیاسي اتحاد په دې خبره باندې سره متفق شو چې یو یو مسله به مونږ را مخکې کوو بیا خاص کر دا کوم کرنٹ ایشو چې دلته په دې وطن کې را درومي نو په دغه باندې به مونږ بالکل سره متفق یو هر مسله چې راځي مونږ سیاست او نظریه او سوچ او فکر دار چا خپل دی خو لکه په وطن کې چې کوم کرنٹ ایشوز را پورته کږي مونږ به د سیاست نه بالاتر یو بل له لاس ورکوو او د دغه مسلې تر هغه پورې بس روان یو چې څو پورې سر ته نه رسوي. لکه تاسو دا غرض دی چې د نظریه سوچ او فکر او سیاست دی هر چا خپل دی خو د خیبر سیاسي اتحاد دا پلیټفارم به تاسو د علاقایي چې کوم کرنٹ ایشوز یا پرابلمز دي هغې دپاره به استعمال او نور سیاسي مقاصد دپاره به نه استعمالیږي. نو خو ګوره معلومه خبره ده سیاسي مقاصدو دپاره خو هر چا سره یو خپله پارټي ده خپل سوچ ده خپل پلیټفارم ده خپل سټیج ده هغه د هغه نه ګړېدی شي هر څه هغه کولی شي مونږ خو صرف د دغه علاقې مسایلو دپاره یي چونکې بدقسمتي دلته دا ده چې ورځې ورځې مسالې زیاته ګي حلقه ګي نه نو سیاسي خلک په دې باندې مجبور شو چې یاره مونږ یو بل لاس ورکو او د دې وطن د فلاح او بهبود لپاره یو مثبت قدم مونږ پورته کړو. شاه حسین صاحب یو خبره خو دم چې نن مونږ د تاسو د اجلاس کورش ته چې راغلي وو نو مونږ پکې د جمعیت علما اسلام څوک ذمہ دار یا نماینده ونه لیدو د دغه سبب سره ما په خیال دا خو به داسې څه خبره ځکه نه وي که خپل څه ذاتي وجوهات یا هغه جدا خبره ده. تاسو دعوت ورکړی وو؟ بالکل دا دعوت هم ورکړ شوی مونږ هغه واټساپ ګروپ دی زما د وایس میسیج هم پکې شته دی چې بالکل دعوت ولا ورکړئ چې راشي د دین علاوه مونږ چې په تېره ورځ باندې حکومت تنظیم سازی کېده نو په هغه تنظیم سازی کې را سره موجود وو بیا پریس کانفرنس چې کېده په هغه پریس کانفرنس کې موجود وو د دین علاوه هم یو کس نیم نور هم نه وي پکې خو دغه دا مقصد نه شو چې دا لیا د اتحاد ته نقصان رسي او لیا هغه مجبورۍ دی څوک په چا به څه مصروفیاتي چا څه خو ما په خیال چې داسې خاص ایشو نشته. لکه تاسو د سیاسي اتحاد دروازې ته چې هر مکتب فکر خلکو ته تنظیمونو ته که سیاسي دي که مذهبي دي که سماجي دي هغې ته کولو دي هر سړی راتلی شي چې هر تنظیم دا خو ګوره اوس پورې خو د سیاسي اتحاد خبره وته شو اوس خو مونږ فلاحي تنظیمونو او کوم علاقایي لوکل تنظیمونه چې هغو دپاره مونږ ټولې دروازې کولاو کړي هر څوک راتلی شي دا د سیاسي اتحاد په نوم باندې دی خو دې سره پلایم شته دی علاقایي کوم لوکل تنظیمونه چې دام ټول پکې شته دی هر چاته چې دای تنظیم لري او د دې علاقې سره تعلق ساتي هغه ته اجازه ته چې په دې هغه کې شمولیت کړای شي. شوسې صاحب اخیری کوېشن دا دی چې تاسو کرنٹ ایشو خبر وکړه ما خیال دی چې کرنٹ ایشو نن سبا د لنډی کوتل خلکو ته دا دو چې سروي نشته دی منډي بالکل خالی پراته دو خلک داسې ای چې افغانستان طرف نه په درآمد کېدو باندې پابندي د ګډانو دغه حوالی سره تاسو څه پلان شته چې چا سره متعلقه خلکو سره خبرې اترې وکړو چې دا یو ستونزه حل شي؟ دا خو
دا خو سیاسی اتحاد پدی باندی مخکم دا سی سرگڑی دلیو زکر چی بیا پا پریس کانفرنس کے دا خبری وشوی او ما په خیال چې ډیر حدا پوری کار پر شوای دی وسم په دې اجلاس کې دا خبره ډیسکس شوه نو مونږ خو خوشبینه یو چې په دوه درې ورځې کې به د دې خبرې نتیجه هم راوځي او ښکاره به هم شي کوم ته نو دا خو اوس مطلب دا چې داسې یو عمل دی چې هغه یو خو ټایم ډیر کم پاتې دی په دې باندې زموږ دا تنظیم چې کوم دی اوس هفته وشوه چې ارګنایز شوی دی نو انشاءالله چې کوشش هم دا دی چې د اختر نه مخکې په دې باندې دا حل راوځي و آئندہ پارا بیا کدا سی مکون و آغا پارا با مونگ سارا ٹائم زیادی پا آغا با سڑای پورا قدم اوچتائی کتون کو داو دی خیبر سیاسی اتحاد مشر صدر شاہ حسین شینواری سے آغا خبر تاسو واو رہ دی پا تفصیل سارا دیر امانہ